سلامونه او نیک هیلی ټولو افغانانو پښتنو خویندو ورونو ته. څنګه چې ما دلته دا د غوړو دغه هې ډبه ایښې ده او دا د وړو د دې مطلب درته یم چې ما د چشته پارې ایښې ده او ولې چې موږ ځان ته مسلمانان ویو او موږ ځان ته افغانان او پښتانه ویو او دا انګریزانو یا د امریکانیانو یا د کفارو نه ځان بهتر ګڼو، ولې موږ په روژې په میاشت کې شي نه ګرانو؟ آیا دا مسلمانی ده؟ آیا دا زموږ انسانیت دی؟ زه تاسو ته ما پرون کولی شو چې دننه زه ویډیو کوم د انګریزانو په مغازه کې چې د روژې په میاشت کې د روژې په میاشت کې څومره دي دغه راښکته کړي دي ریټونه لیکلي دي چې د رمضان د پاره سپیشل ډسکاونټ. اور یا مسلمانانو او افغانانو پښتنو ورونو، ساتي ورځ به خدای پاک څخه کی دا یقینو که دا لس کیلو اوړه دي کی د دې قیامت مخکې اتنیم پونډه یعنی تقریبا داسې یو چې لس ډالره کېږي پونډ. دا پرون ما په پنځه وانه واغستو درې پونډه ارزانه کړی د روژې د وجې درې پونډه. او داسې په سلهاو شی نه داسې یو نه چې یو دا تاسو ته ما یو سیمپل زه تاسو ته ښیم. دا د غوړو روټۍ نه ده، دا تقریبا مخکې په شپږ پونډه وه. ما پرون واغسته په څلور او پنځه اویا پنسه، یعنی تقریبا یو پونډ یو نیم پونډ یې دا ارزانه کړی و. یعنی داسې ویا وه چې یو شی په اتنیم سوه افغانۍ شو، د مثال به در کړم دا پونډ او ډالر به پرېږدو، په اتنیم سوه افغانۍ شو د روژې د وجې دا شی په نیم سوه افغانیو ته راوړو. یو شی په اتنیم سوه کلداریم درته ویم چې زموږ ښکته پښتانه په دې خبره پوه شي، د روژې په وجه دا شی راوړو په پنځه نیم سوه کلداری، یعنی دا اتنیم سوه کلدار نه پنځه نیم سوه کلدارو ته راوړو. دا د غوړو لوټه چې ده دا یعنی شپږ سوه دغه کا شپږ سوه افغانۍ کا د مثال د خبرې دا پرون راوړی تقریبا څلور نیم سوه افغانۍ وانې دا د غوړو دغه یعنی شپږ سوه کلداری بیره ته په دغه کې ویمه، یعنی دا راوړی تقریبا پرون څلور نیم سوه کلداری. آیا تاسو ما ته دا ووایئ چې زموږ ورځ زموږ دغه به څنګه ښه شي چې موږ په هر شي کې دوکا؟ زه اول په هغه تجارانو ورکوټي دغه کوم لاسګاډو والا یا دغه والا اقربانان خو مجبور دي چې قیمت یې خرڅ کړي. تاسې خدای نه یېرېږئ که نه یېرېږئ، تاسې قبر لرئ که نه یې لرئ، چې تاسې د روژې په خاطر وانې ظاهره پروشي کوئ بیا د روژې په خاطر راوباسې او ګرانې خرڅوئ. اول خو په دې اسلام چې دی دا مکمل یو دین راغلی، دا مکمل یو دین راغلی دی کې هر شی راغلی. په اسلام کې بالکل ناروا ده چې ته یو شی ظهیره کړې بیا بله ورځ د قیمتۍ دپاره خرڅ کړې. د هغې خرڅول یا د هغې پیسې خوړل داسې دي لکه د خوږ غوښه، لکه د مردار خر غوښه چې هر څوک دغه کار کوي. او بیا خپل مسلمانان چې تاسې خپله مسلمانان استئ، په خپلو مسلمانانو ورونو باندې بیا یو روپۍ شی په دوه روپۍ خرڅوئ. تاسې ما ته چې ستاسې حالت به خدای بدل کړي. الله ده په قرآن کې ویلي چې تاسې ګوره خپل حالت بدل نه کړي، ستاسې حال نه بدلېږي. نو ولې تاسې ظلم کوئ په روژه کې چې کوپار ځان ته کوپار وایي؟ انګریزان امریکانیان دغلته اروپا ته ورشي، دا څومره کوپار ملکونه دي، ورشي په مغازو ته غټې مغازې دي، ښکاره یې لیکلي چې د رمضان د روژې دپاره سپیشل ډسکاونټ اپر لګېدلی دی. آیا زه مسلمان چلته نه وځم؟ ما ته به افسوس نه راځي په خپل وطن وانې، په خپلو خلکو وانې چې نالتې وي ستا په دا تن وانې، دا نالتې وي ستا په دا دومره ږیره دې پرېښې ده، دا دومره پټګۍ دې والې، دا دومره سپینې جامې دې اغوستې، او دا دومره ته په مخکې سب کې ولاړې، ته د کفارو نه هم نه شرمېږې چې په ګرانه وانې شی نه خرڅې په دې روژه کې؟ آیا دا ستا انسانیت دی؟ دا ستا مسلمانۍ ده؟ تاسې یقین وکړئ افغانانو ورونو، ما په 2002 کې دلته برمنګم یو بل ښار ورته وایي ما کار کوو یو مغازه کې، موږ سره انګریزان هم کار کوو، موږ سره سیکان و هندوان، موږ خپل پښتانو تقریبا سل یو نیم سل دوه سوه کسان. د روژه هغې وخت کې دغه به بریک ټیم و، نو موږ روژه وو، موږ هلته ناست وو، موږ سره سیکانو
دغه را واغسته پکوړې مکوړې سموسې موسې خوړې. نو دغه زمونږ منیجر چې و د انګرېز و انګرېز دې خبرې ته غوږ کېدې تاسو د دې د انسانیت وخیمه تاسو خو یو طرف ګوري بس کافر دی بس ګنې بس هر څه ګنې بس خراب دي ته یقین وکړه چې دې سیک سموسه را واغسته او دې انګرېز ته یې ورکړه چې دا ته وخوره. انګرېز ورته وویلې چې زه دا سموسه نه خورم. هغه وتل چې ولې؟ ویلې چې دا مسلمانان روژه دي که زه دې په مخ کې دا سموسه خورمه نو ماته ډېر بد ښکاري ځکه چې دا همداسې ناست دي دا داسې روژه دار دي که زه دا سموسه خورم ماته ځان بد ښکاري چې د دې په مخ کې روژه خورم ځکه دې به وتړه وشي. دې ته وایي انسانیت، دې ته وایي صاحب مهربانه. په دې لندن کې ما مخکې په دې څو ځل خبرې کړي. تاسې یقین وکړئ چې زه دلته راغلی یم دلته یاره ډېر کم به شوی چې ما نه زه خپل ځاني خبره کوم داسې نو ډېر کم به شوی چې ما نه چېرته مونځ قدا شوي قدا شوي داسې نه شي خو ډېر کم به شوي. تاسې یقین وکړئ چې په دې لندن کې چې د افغانستان درېمه سم نه دی تقریبا رجسټر او غیر رجسټر جوماتونه 15,000 جوماته پکې دي 15,000 15,000 تقریبا 10,000 مدرسې په دې کې دي. دومره اجازه دې اسلام ته دې ورکړې دی. زه په دې جامو کې تاسو مې ګورئ په دې میډیا کې ګورئ په همدغه جامو کې ګرځم په همدغه پکول په همدغه صادر په همدغه دغه کې ګرځم هېڅ مشکل نشته ځکه دا خلک ډېر وسیع او ډېر دغه فکر لري. دا لنډ فکر والا نه دي. زمونږ وطن کې په معمولي خبره ورو سړی او خبره کړي او ټوپک راواله ورو سړی مېرم د اسلام نه منکر شو الله د پیغمبر علیه السلام دغه وکړه لږ ځانونه اصلاح کوي. دلته مسلمانان شته نشته خو ډېر کم دي په حساب باندې لکه د کفارو هېواد دی. دلته اسلام شته خو مسلمانان نشته. هلته مسلمانان شته خو اسلام نشته. هسې په نوم اسلام دی هسې په نوم باندې اسلام دی وسای مهربانه. نور والله قصابي ده نور روره وطن ورانول دي نور سای مهربانه خپل مسلمان وجل دي په معمولي خبرو باندې د کفر ټاپه لګول دي هسې په نامه باندې موږ مسلمانان پاتې شو ځکه خو خدای پاک موږ تباه کوي کنه ځکه خو خدای پاک موږ دا کفارو ته محتاجه کړي وو کنه ځکه دې موبایل ته چې زه ناست یم دغه د کفار راته جوړ کړی دې موټر کې چې ګرځم دا هم راله کفار جوړ کړی دغه صابون چې استعمالوم دا هم راله کفار جوړ کړی دا جامې هم راله کفارو جوړ کړي. خبرې غټې صاحب مهربانه خبرې کوو او نور وروره یو کار هم نه دی انسانیت ته ورته دی نه م اسلامیت ته ورته دی. سره قصابان وروره چاړه هم راغستې ده چې څه رقم صاحب مهربانه سړی لل کړو وروره په ډیران باندې زموږ جنګي په پوله باندې زمونږ جنګي په ځمکه باندې زمونږ لنجي جنګي یو بل ته به سای مهربانه بس خپه وته کېده چې په بل مخ باندې راچپه کړي. د کار سړی موږ نه پرېږدو نه چې یو سړی لږه د مسلمانۍ خبره کوي هغې پسې نخلو دا مړه ځان دسې نه یخ کوي مسلمانۍ ده او دا دی واغه دي. نو افغانانو پښتنو ورونو تاسې یقین وکړئ چې په دې اروپا کې دې کم زه داسې نه وایمه چې ګنې دا په حساب باندې دی به ظلمونه خپل ولس خپل خلکو ته یو رقم ته دغه دی. دلته زما او د انګریز په قانون کې فرق نشته. دلته زما او د انګریز په قانون کې داسې هومره فرق نشته. زه دلته چې زه په حق وانیم داسې سترګې په پولیس را وباسم چې دا حق دران شي داسې سترګې په دغه را وباسم دا شی نشته چې زه ګنې خارجي یمه دا شی بیخي دا په تصور کې هم نشته. ته ورشه صاحب مهربانه هلته وګوره د مسلمانانو ملکونو ته ورشه وګوره پیرانان دي دغه کپیلان په دغه سعودي کې او په دې نورو ځایونو کې همداسې ښکته ورشه وروره په پاکستان ته ورشه یا پورته افغانستان ته ورشه. دلته تاسې یقین وکړئ تاسې چې د پارلمان د وکیل ایم پي دلته په وزارت کې زما دلته د یو ماشوم وي دغه راغی د ویزې مسله راله دا خبره زه تاسو ته ځکه کوم چې تاسو ته د انسانیت د دې خلکو وښیم. دغه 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 پیتنګر مولیان صرف دا یو شی زده کړی بس کفارو ته لاړې کافر کېږي نو چې کفارو ته کافر شو خو دلته خو د مجاهد بچی هم اوسېږي د ملا بچی هم اوسېږي د طالب بچی هم اوسېږي ټول دلته په دې اروپا کې اوسېږي. بچیان په کالجونو کې سبقونه وایي لورګانې په کالجونو کې هم د طالب لورګان دلته په کالجونو کې سبق وایي هم د مجاهد وایي هم د نورو افغانانو وایي نو بیا چې کافر کېږي خو هغه هم کافر کېږي که نه خو صرف ما تا ته چل غلی کړی ته یقین وکړه چې ما ټلیفون وکړو ما ته یې وخت راکړو وخت چې پلانې ورځ باندې ستا ټایم دی. زه ورغلم ما ور ووهلو سړی را ووتو په عادي یو عادي شټ اچولی دی بس ما ته وایي راځه چې ورغلم ما ورته چې هغه پلانې سیف شو ایم پي وایي زه یمه که نه کېناستم زه ته نه سیکورټي شته دی
نه سیمر پیرادار شته نه په دفتر کې بل سړی شته. ما ورته مشکل وویل به ټلیفون را واخیستو ټلیفون یې کوم. ما ته ویل که په دوه جمعو کې ستا مشکل حل نه شو ته بیا ما سره تماس ونیسه. یقین که په یو جمعه کې مشکل حل شو. دی مینه لري د وطن سره، دی مینه محبت لري د خپلو خلکو سره، دی خاین غدار وطن پروش سړی بالکل لرې کوي. د بار سیاست د دې هر څنګه چې وی دی مګر خپله په داخل کې دی د خپل یو یو پوډري انګریز راواله پوډري انګریز او ته ورته یو 2 میلیونه روپۍ ورکړه 2 میلیونه ډالر ولاکې خپل خپل مکتب وران کړي، ولاکې خپل پل وران کړي، ولاکې خپل سړک وران کړي، ولاکې د یو نسخان ورسې خپل وطن ته. ته ورشه زمونږ د اسلام غټې غټې دعوې کوي په بل مخ افغانستان چپه کړو په بل مخ او بیا هم درته تکبیر او الله اکبر چغې وي او خلک ورته ولاړ دي. تاسې ما ته وایي چې ستاسې ورځ به ښه شي. دلته ته یقین وکړه چې د ټوني بلیر چې د صدراعظم و د دې د دې د دې برتانیا ته یقین وکړه چې هغه د صدراعظمۍ نه خلاص شو په ټرین کې په اورګاډي کې لاړو کور ته موټر یې خپل نه لرودو بیا وله وظیفه ورکړه په مجلس کې بیا لږې پیسې پیدا کړې. ښځه چې وه ښځه وکیله وه په آسټرلیا کې یو پارټي کړې وه خلکو له پارټي ورکړې وه هغه حکومت پسې دغه راویستې ویل چې دا پیسې تا له کوم دینه کړې چې تا دلته په آسټرلیا کې پارټي کړې ده. دی ورته خپل ټول اسناد ورته وړاندې کړه ورته ویل دا زما اسناد دي دا ما تنخواه اخیستې او په دې تنخواه په پیسو باندې مې دغه وکړه. ته ماته دا ووایه چې دا غټ غټ شرمخان دا لړمانان چې د کابل د اوی میدان نه راوچت شي دلته تینه بیا ګیدړان جوړي خو که د دې مخته بیا ته هلته کوشو سیمیرمانو وخشیان ترې جوړي. بعد اسلام خبرې به هم کوي وروره او وحشت به هم کوي جنګ سالاري ټوپک سالاري غصب کم حرامیتوب دی چې دا نه کوي. ګیره یا پکول یا پړګې پرېښودل دا یو یو زموږ استاس یو د مسلمانۍ یو شان دی. خو په دغه ملکونو کې پکول ګیره او پړګې پرېږده نور چې هر آرامیتوب کې کوی قتل کې غصب کې زورواکي کې وطن پروشي کې کوی خو خالي ګیره پرېږده بس. لږ د خدای نه ویرېږي د دې کوپارو نه لږ هغه انسانیت نه زده کوي. باید چې دې زموږ نه شی زده کړي موږ د دې نه اوس مجبور شي زده کړه. موږ ته اسلام هر شی ښودلی دی، اخلاق یې راته ښودلي، ګراني ارزاني هر شی مکمل په دې دغه کې راغلی په قرآن کې راغلی. چا ته لګي چا ته غر ته لګي یو شی باندې عمل نشته. زه کونړ ته تلم کونړ ته ما سره یو تبلیغي ناست ویل دا دی او باید په حدیث باندې دا کار وشي او دا دی. ما ورته زه تانه پوښتنه کوم په دې څلیر استادو کې موږ په کوم حدیث باندې عمل کړی دی؟ هلی په خوله باندې ویل دي عمل خو عمل خو چې باید کشک وکړو کنه. نو خبره دا ده چې تر څو پورې موږ ته دا کوپار ولې مخکې کېږي دغه بعدې دا ډیزلان ملیان و دا دنیا د کوپارو دپاره دغه دنیا د مسلمانانو دپاره د دې دروغو ته واقع ده د دې دروغو ته واقع ده چې دا دنیا د په کوم قرآن په کوم ذکر لیکلي چې دا دنیا د کوپارو دپاره دغه دنیا د مسلمانانو دپاره ده د مسلمان دپاره دا دنیا هم ده هغه دنیا هم ده. دغه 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 سهولت موټر جاز طیاره دا موبایل انټرنیټ دا سرک ای دا پرېږدم په خام سرک لاړ شم ایا سپلی وانو چم بوټان وانو چم پخوا د اخبابانو وخت کې هغه د لوښو سپلی جوړې کړم. دا کوم منطق او دا کوم دا ولې دا ولس غولوي تاسې؟ نو دا دنیا هم د مسلمان دپاره ده هغه دنیا هم د مسلمان دپاره ده. په خدای چې په دې دنیا کې ته کار ونه کړې او د دې دنیا نه صحیح استفاده ونه کړې دې ژوند هغه دنیا دغه ده هلته هم جهنم ته ځي. د بجلیګر مولانا صاحب خبره وي دا دنیا هغه سرمایهداره سړی هوکي دوزخ ته لاړ شي نو دا بیا خیر دی په دې دنیا خو یې مرضي کړي. نو دا غریب چې دې دنیا کې هم غرق دی او هغې دنیا کې هم غرق دی هم دا دنیا خواره هم دي هغه دنیا خواره. نو خبره دا ده چې موږ به د دې خپل ولس ته میسج ورکوو چې ګورې ظلم مه کوئ او خصوصا غټ تجارانو ته ویو غټ غټ دغه ته ویو چې ګوره د مرګ هېڅ معلومات نه کېږي. دا سترګې پټه شي مړ شي ختم دا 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 بلډنګونه به نیم پاتې دا مارکیټونه به نیم پاتې دا دا بزنس به نیم پاتې هر شی به دې پاتې. خو د خدای په لحاظ باندې د دې روژې په خاطر د روژې نه باید په هر وخت کې او کلم ګوره زه غریب خلک دومره نه ملامته کوم ځکه چې هر وخت کې یو شی د پورته نه شروع کېږي. اوس ما ته ویه چې د کور مشر غلی خو ضرور ده چې ورور دوی مې هم غلی ورور مې هم غلی هغه غل کېږي ډومې ډېر کم داسې راځي چې مشر یې سم یو دا کشران غلی. نو خبره دا ده چې د کور مشر یا ستا لیډرشپ یا ستا مشر یا ستا د
ساده د وطن کم چې د نظام په مخ کې وړي هغه غلی خامخا نور لګېږي. د غریب نه بیا سړی څه ګیله وکړي؟ غریب خو مجبور دی بې. نو ما تاسو ته د دې مثالونه درکړه افغانان ورونو، چې تاسې یقین وکړئ چې د سړي یقین نه راځي، یقین نه راځي چې دلته څومره انسانیت، څومره د خپل خلکو سره مینه. تاسې یقین وکړئ چې دلته خبره ما دېوانې ویډیو ډکه کړې، زما ویډیو به تاسې کتلې یا به نه یې کتلې. دلته څو کال مخکې په کونټري وته وی یو خلی پیشو راواغسته، پیشو او دا د کثافاتو ډرام نه دی دې کې ورواچوله، چې ورواچوله د ګاونډۍ ښځې پیشو وه، تنګه شوی وه، بهتې هغې کې رابطله او په کیمره کې راغلې وه. د ښځې عمر تقریبا اویا اتیا کاله عمر و. ښه هغه چې کیمره کې چې چیک کړه ما دا یې کړه چې وګورې پیشو په ډرام کې ده، ډرام نه بېرته راواغسته، پیشو ژوندۍ عمړه نه وه. دا ښځې محکمې ته بوتله، دا ښځې محکمې ته بوتله چې تا دې ګاونډۍ پیشو څنګه په ډرام کې اچولې. راشي زمنګ وطن ته، راشي زمنګ وطن ته، زمنګ مټکور ولست راشي، چې یو لوټه دسی غوړی دی ورکړه د ټول نه خیم، یو لوټه دسی غوړی دی ورکړه ورته قاتل پسې را روان وي، تکبیر الله اکبر، دسی یو بوجي وړه چې دی ورکړه، ایمان په یو بوجي وړه خرسي. ولی ما د تا انګریز مثال مې درکو چې مړ کې مړ، چې د ولګي مړی، چې میلیون روپۍ وته ورکړي، خپل ضمیر نه خرسي، خپل وطن نه خرسي. قاتل سړی پسې نه ځي، خاین پسې نه ځي، دې فیصله دا کړې ده. یعنې دې ته دویم چې دې فیصله دا کړې چې موږ به خالد خاین او دغه پسې نه ځو. خبره دا ده چې افغانان ورونو روژې مبارکي هم درته وایم ټول لرو برو پښتنو افغانانو ته، خصوصا د روژې په میاشت کې ګراني څه کوي چې باید چې ارزانه شي. مه جمع کوئ، دا زهي پر اوښته وایم، ظلم مه کوئ په خدای چې تاسې ټول نه وځي، ټول خواراستئ، ټول ولاکې ورځخئ. سرمایدار همداسې دی لکه سړی چې په کپس کې اچولې، سړی رشاته ورسره دا غمي چې زما زوی څوک ونه تښتئ، ما څوک ونه تښتئ، زما ورور څوک ونه تښتئ. غریب چې دی، غریب هم په عذاب کې دی وروره، نه د ډوډۍ درک لګي، نه د غوړو درک لګي، نه د غوښې درک لګي، نه وروره د ګیس درک لګي، دې شی در ټول په عذاب کې اسي. ولې؟ چې ظلم دی، ناروا ده. د خدای په لحاظ باندې نور د دې روژې په مبارک میاشت په خاطر وانی لږ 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 د دنیا ته وګوري چې د کفارو ملکونو کې قیامتونه شل فیصده کمیږي. روژه کفار نه نیسي، روژه زه نیسم. خدا ما ته دا میسج راکوي چې اے مسلمانه، زما انسانیت وګوره، او ته ذاته مسلمان یې، ستا دغه وګوره. دا تا ته میسج درکوي چې د دې قرآن نه دا ټول شی نه ما نقل کړي دي. دغه دلته چې وته دا بینفیټ یا سوسیلیر او دغه چې وته وایي دا پیسې چې کومک ورکوي، دا دې د قرآن نه دا شی نقل کړي، دا ټیکنالوژي دې د قرآن نه نقل کړي ده، اولنۍ کشتۍ مسلمانانو جوړه کړې ده. خبره دا ده چې دا ډېرې خبرې دي، لمې داسې ډک دی. سبا له روژم ده چې هغه زه په هغې ماحول کې لوی شوی سړی یم، داسې نه ده چې زه دلته شوی یم، خو کله چې یو شی حقیقت او دغه ول اصل ولري، باید سړی باید په هغې سترګې پټې نه کړي. دغلته ډېر دنیا د شپېتو ملکونو خلک دلته اوسېږي، په دې لندن کې د شپېتو اویا ملکونو خلک اوسېږي. ټولو ته یو رقم تعلیم، ټولو ته یو رقم ته قانون، هر شی په نظم په دغه سره. خو راشه وګوره زما وطن ته، لنډ ته ور وړه، یو درته وایي ماجر راغلی، بل درته وایي دا راغلی، هغه راغلی. تا داسې انسانیت دی، دا زموږ هغه مسلمانۍ او دا زموږ ورورولي ده، یو بل سره نه برداشت کوو. نو همدا دغه وي، زه وخته مې چې څوک راواملم دلته به زه هم ګورم. مننه، سلامونه تم، وعلیکم السلام، الله مې عزتمن لره خوشحاله اوسئ. کم از کم زه یو خبره کوم، کم از کم د دې روژې په خاطر وانی چې د یو د دې غټو تجارانو یا غټو بزنسمینانو نه، دا دغه زموږ دا دی چې دې روژې په خاطر باید چې ستاسو سټاکونه ولګوئ غټ غټ، او ولیکئ چې د رمضان په خاطر وانی موږ فرایزونه ارزان کړو. په خدای کې نو که دا قبر به هم نه دی، دا قبر به هم د باغچو نه باغچۍ. په خدای راسی ده چې دغه که په غلطه طریقه وګټي، دا بچیان ستاسې نه دي، دا به په مزې او چرچې کوي او عذاب کې به تا اختئ. د تا ته ویم تجاره، تا ته ویم که تا ځان چېرته وښوده، تا ځان کې مسلمانۍ پیدا کړه، انسانیت او افغانۍ د پښتو دې پیدا کړه، خپله د ریړۍ والی به خپله ارزانه خرڅئ. دلته زه بنګلۍ راوړم، بنګلۍ یوه دانه پکې یقین وکړه چینچنه نه یي. دلته زه رومیان راوړم، یقین وکړه پکې ثابت کړه ریټ کې یو دانه رومیان دغه نه چینچن نه یي. کوم چې خراب را خرابې معمولي نرمې، د هغې قیمت بې معلوم هلته بیل پراتئ. دلته زه غوښه راوړم، د هر یو
د هر یو اندام د غوښې ریټ معلوم وي. داسې ما ته نه کوي چې وروره زه پیسې د پستې ورکړم راته پکې اډوکي واچي. هر شی چې وګورې یو منظم دی د سړي قسم دی چې خپل دې دې وطن ته وګورې لر او بر پښتنو افغانانو ته ړی تور شي چې دا موږ کوم ځای کې روان یو. یویشتمه صدۍ د ټوپک یم د پردۍ د انګریزانو د امریکایانو ټوپک یم غاړې ته اچولی د روسانو خپل مسلمانان سره پې وژنو. ښکاره خبره ده ټوپک څوک جوړی په دریوال ټوپک باندې خو جهاد او جنګونه نه کېږي. لږ د خدای نه ویرېږي دا خپل مسلمانانو مه وژنئ. زما دا پرون ما ویډیو هم کړی ده بیا هم تاسې ته ویم چې دا جنګ پردی دا ټوپک پردی دا کارتوس پردی دا پیسې پردی تا استعمالي وجود پکې زما د زما د افغان زما د پښتون استعمالېږي. پښتانه تباه او برباد شو. زه اوس د ګورم که څوک راوالم څوک بل ته یې ورېږه چې یو منټ دلته بدر خان خان چا غوښتنه کړې ده جاوید افغان ورو بعد ټیم روخ کیږي نو بخانه غواړم زما قصور نه په ګرانې پاردانې خبر کو بله موضوع نه ده په ګرانې پاردانې باندې ده چې ولې کفار ولې کفار پروژه کې پروژه کې زمونږ زمونږ مسلمانان ریټونه اوچتوي او کفار یې ښکته کوي. تا تا تاسې خپله یو دا دې کې دې کې دا خبره نشته چې اوس به دې کې هم دا وویل چې یاره کېدای شي دې کې سیاست وي. دا یو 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 بغیر منطقه خبره ده. ورور جاوید افغان ورور تا ته خو نه روخ کیږي زه به بل یو راوالم په موضوع به خبرې کوي بخښنه غواړم بل شي باندې به نه غږېږي. هارون هارون وروڼه ته راځه هارون هارون وروڼه وعلیکم سلامونه ته هم وعلیکم سلام. دا غوړي او اوړه مې چېږي نمایش ته مې نه دي ښي. دا انګرېزانو ریټونه ارزان کړي دي 45% په روژه کې. دا تیلې مې ارزان کړي غوړي مې ارزان کړي. مسلمانه ته څنګه یې پښتونه ته څنګه یې تاریخي والا سارے څنګه دی سارے څنګه تاسو مسلمانانی چرته تاسو انسانې چرته دی. وعلیکم السلام و علیکم السلام. مخه ورو ته ټول ته کوشش کوم چې راوالم او په دې خبرو کوم چې ولی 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 موږ د سې ذلیلې ولی موږ د سې تبای ولی موږ د سې ظالمانه ولی موږ خپل ولادت سره ظلم کوو. دا ګرانی خو راته نه راته روسي وي نه راته انګریز وي نه راته امریکانه وي. دا خو د خپل مسلمان ورور هم د خپل تجار روانې ګرانې کنه چې یو سړی 300 روپۍ د ورځې مدني وي ای هغه به دوی ته کی هغه به ورور خوراکي موال ته کی به کرای ته کی به ګیر ته کی به برق ته کی و ته خدای ظالمان ولی ولی دا اسلام ير دی ولی دا انسانیت ير دی. صبر کا زه دلته زنګ ورور زه کوشش کوم چې ټول ته وامه الله دیو کی چې روخ شي. ها زه اکثر لایف کې کسان نه رالم خو نن د روجی چې ان مبارک شپه ده د دې په خاطر وانی زه به یو څو کسان راوالم او ستاسو نظرونه به اورم او نظر راکه چې ولی دا روح شو. دا یو بل اوس هم د یو د دغه عکسونه رالېږي. دا د انسانیت دی. زنګ در روان دی وروره اوچتې کړه زنګ در روان دی زنګ درته وامه وروره میرویس احمدیه وروره زنګ درته وامه که چېرته روح شي. دا مسرب دی که خان دی که چې دا ګوره سره کوم څه نه لري دا د انسانیت ز روجي دغه میرا غسی او ردی دغه تا وګور. کوشش کوم چې زنګ ټول ته وګورم چې کوم یو ته ورخ شو ورخ کیږي نه. دا مخکې ما ویل که څوک پروګرام ته نه وي راغلي دا په وروره په 45% وړه مردانه کړه انګرېزانو کوپارو او تیلې مردانه کړه. داسې نور د خدای بلا شین اردانه کړه. دلته غټې غټې مغازې جوړ شي ښکاره یې درته لیکلي رمضان دغه دلته خو نه دا کېږي نه پوهېږم چې یو منټ صبر وکړه یو منټ صبر وکړه چې زه
زنګ کېږم وروره، خو چې روغ شي دغه ټولو ته زنګ کېږم. استاد هغه من پین کوروره تا ته زنګ اپشن نه ورکوي، نه پوهېږم چې ولې زنګ اپشن تا ته نشته دي. دلته به دې وګورم که چېرته ته بېلن دلته دې رالېږلي. دغه تا ته اپشن نشته دی یاره دانشه، تا ته اپشن نشته. دلته خو چې زه څنګه دغه کوم زنګ در روان دی وروره. زنګ در روان دی وروره. وروره باید ته زنګ وردي اوچتی نه، باید ته زنګ بامه، نه پوهېږم چې ولې نه اوچتی. وروره بخښنه غواړم زنګ چاته نه ویل کېږي، څه مشکل دی؟ خو بهرحال زما پیغام یا دا ستاسې د ټولو پیغام دی، دا ټولو ته ورسوئ چې د روژې په خاطر باندې په خپل مظلوم په خپلو مسلمانانو باندې په کافر باندې دا شینه تاسې نه خرڅوئ، په خپلو مسلمانانو باندې خرڅوئ. نو د روژې په خاطر باید چې ستاسې رایټونه کم وي، نو بیا هم درته ښه روژه، خوشحاله روژه د خصت سره. او الله تعالی دې په لر او بر افغان پښتانه خاوره باندې امن او سوله راولي. الله تعالی دې دا روژه زمونږ د وطن د پاره د سولې د امن د یووالي وګرځي، او د دې بدبختیو نه دې الله تعالی مونږ خلاص کړي. خوشحاله وخت ولرئ، ښه روژه بیا هم درته غواړم. دعا کوئ، په دعاګانو کې مې ساتئ.